یوشپ د قدر روانه د جمهورت لیلۃ القدر شپ د قدر وایوش به قدر دویم په دغه کې د اعتکاف والا مسنون او سنت عمل روان دی ادیو جن محترم نن جمعه کې دغه دواړه موضوعات باندې مختصرا خبره به ان شاء الله العزیز کوم ستاسو په وړاندې ما محترم د قران مجید سورت په دغه عنوان او موضوع باندې ولوستو رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې دغه سورت الله رب ذوالجلال نازل کړی دی او په دغه سورت کې چې د کوم شپې په حواله سره رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله رب ذوالجلال خوشخبری ورکړې ده علماء امت لیکي چې هغه د امت خصوصیت ته هغه بل امت ته نه ده ورکړل شوی روایت مختلف دي مختلف روایت او مفسرینو ذکر کړی دي رسول الله صلی الله علیه وسلم ناس دی نبی علیہ السلام په یو روایت کې راځي صحابه کرامو ته بوسو کو الله رسول د مخکینه امتونو عمرونه ډیر زیات نو کوم کې یو کس دا وې سره سیالي کول غواړي زمونږ خو عمرونه ډیر کم دي نو په اعتبار د اعمالو سره موږ وې تنه سور سه دي بعضی صحابه کرامو دا تبوسو کو نو الله رب عزوجلال دا صورت نازل کو دا وې د پریشانی ختم کړل دویمی روایت کی راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دبر اسرائیل دے او مجاہد تذکرہ وکل لو بل دے 1000 سال عمر مسلسل 1000 دیر جہاد پامل کے مشغول و دشمن سر جنگ کول قتال فی سبیل اللہ صحابہ کرام تعجب کو دا اللہ رسولہ 1000 سال عمر خو زمونگا نشترے نمون خو پیر عمل کی کراوی سر سیالی کے ولغوڑو اگئی تنشور سے دے اللہ رب ذوالجلال داگی پر جواب کی دا صورت نازل کو دا وی پریشانی ختم کلالا یا درمی و روایت کے رازی نبی علیہ السلام دا بن اسرائیل دا یو عابد تذکرہ وکلالا ولاغی بطول اشمع عبادت کو دا ورزی بے روزے دیوا صحابہ اکرام و امدلت تپوس کے یا اللہ دا صورت نازل مختلف روایت پدی حوالے سر راغلی دی و محترم و شان نزول اگر متعدد کے دیش زکی یو اقیم راغلی بلم راغلی بلم راغلی بلم راغلی دا رطول پا جواب کیا اللہ رب ذوالجلال یہ صورت نازل کرے بھی نو اللہ رب ذوالجلال دا صورت نازل کو چی تاسو تا اللہ دسی یو شپدر کلی دا چی دا دا ذرو میشتو نور دا نو کہ یو انسان احتبام ہو کی نو بدغ یوشپ کس 83 کال نہ زیاد عبادت اجر و ثواب اللہ دے طور کی نو اللہ دا صورت نازل کو انا انزلناہ فی لیلۃ القدر بے شک مون نازل کرے دے دے قرآن لر پشپ دا قدر کی لیلۃ القدر خیر من 1000 شہر وما ادراک ما لیلۃ القدر تا تسبتر مخاطب جشپ دا قبر سسز دے شپ دا قدر سسز دے قرآن مجید کی عموماً درس انداز سے اللہ رب ذوالجلال کے لخ پلے وما ادراکا مخاطب تا سب اتر تا سسس خبر در کلے چھ رشپ دا قدر سسس دے مفسرین لکی دا شوق دا زیادہ ولو دا پارا دا مخاطب دا شوق دا زیادہ ولو دا پارا او دویم نمبر دا کم سس تسگیر چھ کی گی دا غی دا عظمت شان دا خکارک ولو دا پارا دا سی انداز اللہ اخلے وما ادراک ما لیلت القدر تا تسبتر دا شپ دا قدر سسس دے لیلت القدر خیر من 1000 شہر شپ دا قدر دا دا ذرو میاشتو ندیر ورد افزل تنزل الملائکت والروح فیہا بیزن ربهم من کل امر سلام نازلی گی پدی کی پرشتی او جبریل امین بیزن ربهم پا حکم دا رب خبل من کل امر دا پارا دا ہر کار یا دا ہر کار سرا سلام دا شپ سلامت یاوی حتی مطلع البزر تردیج سبارا وخیج مترمو اول نمبر اللہ رب ذوالجلال دا دشپے دا عظمت کارک ولو دا پارا انا انزلناہو فی لیلت الخدر گرو دا دشپے دا عظمت دا پارا دا عمر خبر کافی دا چا اللہ قرآن دے کے نازل کرلے دے مفسرین وردان دے شکال کئی چا قرآن مجید خو اللہ رب ذوالجلال پر در شکال کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تنازل کرلے دے نو بے سنگ اللہ دل تے ذکر کئی چا دا قرآن مون پشپ دا قدر کے نازل کرلے دے مفسرین دا یو جواب دا کئی
چ قران مجید اصل لوح محفوظ کیو بد لوح محفوظ نہ اللہ پیک وقت قران مجید پیو زل باندی دفعتن واحدہ اگر آسمانی دنیا تنازل کو غشبد قدر وا بد آغزگین لگ لگ پہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ماندی ضرورت مطابق پدرش کیا لگی نازل شبے دے یا دویم جواب داغی دا دے چون کی اول نئی وحی کے لئے نازل ہے پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ماندی دا آسمانی دنیا نا دا غشبد قدر وا لیلت القدر وما ادراک ما القدر وما ادراک ما لیلت القدر قدر ستوی لکی گی محترمو مفسرین دا غی دری مطلبون و توجیحات دلتی ذکر کلی دی اول نمبر دیت شپد قدر شپد عزت ولی ویلی شوی دا نو اول جواب دارے چی قدر پمانا دا عظمت او شان سر رازی یعنی دا شپا عظمتون والا دا شان والا دا یا دا مطلب پدی کی او بد عمل سلے بی عمل سلے اگا عمل لو کی دا اللہ رب ذو جلال پا دربار کی عزت والا قدر والا وہ گرزی گی او دویم نمبر قدر پمانا دا تقدیر سر پمانا دا حکم سر رازی یعنی پدیش پمان دی اللہ رب ذو جلال دا انسانانو دا تقدیر پہ سلی کی گی دا انسان بسمر و خجندئی دے بکل امری دا رزق پیسا لکولے کی گی سمر بارانون با اندکال یری دا دی پورا کال بجٹ چورتا منگا وایو اگر با دیش پی باندی کی گی دیش پی تر دی وجن لیلت القدر ویلے کی گی او یا درین مفسرین ذکر کئی قدر پمانا دا تنگی سر رازی لگا اللہ ذکر قرآن مجید کی فرمائی اللہ یبسط الرزق لمن یشاء یعنی پدیش پباندی دا اللہ دمر رحمتن نازلی کی پرشتی نازلی کی جس مکر آغیر پر تنگ وگرزی کی لیلت القدر خیر من الف شہر دا شپد زر میاشتو نغور دا بوری یو سلی زر کا لعمر نشتر پدی امت کی دچا مکہ یو انسان اگر احتمام دا دیش پہ ہو کی دا اللہ رب ذل جلال دا زر میاشتو را عبادت ثواب ورکی دا 83 سال نہ زیاد جوڑی گی مگر یہ انسان لس کا لئے احتمام ہو کی دا ہوئی نہ پہ عمر کے زیاد شو وقت کم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بخاری شریف کی حدیث موجود دے نبی علیہ السلام صحابہ اکرام و تیوزلوئی ستاسو دا مخ کی امتن مثال دا اگر خلق دے یو زلے دے بازار تر آگئے یو مزدور بہت لور سہار میں دا مصبخی نہ پوری اگر مزدوری وگلا اگر تے مزدوری وگلا بیا دویم مزدور مسبخین بہت لو رمازیگر پوری کار وکو اگیت مزدوری ورلالا درم مزدور مازیگر بہت لو دم خام پوری کار وکو اولنی دو مزدورانو دا غی وقت زیاد تے مزدوری کم دا او درم مزدور دا غی وقت کم دے مزدوری زیاد تر استاسو یہود و نسوارو مثال دا غی سہرانی و مسبخینی دے استاسو مثال لگا مازیگری دے سنجی دا مازیگری مختصر دے دغا سیر تاسو عمرون مختصر دے خواجر و سواب ہم زیادتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے تنزل الملائکت والروح فیہا خدا شپکل دا محترم نباہی کی تقریباً مفسرین دا 40 اقوال انہ زیاد ذکر کردی دی خوپا غطولو کی راجح او غرق والکمچ پر روایاتو کی رازی روایت دا عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے قال رسول اللہ صلی قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تحر لیلت القدر فی العشر الاواخر من رمضان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائلی دی تاسو در رمضان مبارک دا اخرنی عشر اخرنی لسرزی جکے میں رازی تاسو بدی کی دا لٹا ہوئی بے کے جو صلی اللہ علماء فرمائی دغم نشی کے ولی چھ پورے دا لسش پی دے رونے کی دا پورے لسش پی دے عبادت ہوئی کی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ راوی دے فرمائی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فطلبوها فی الوتر منها نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائل تاسو ردی تاخش پی چکے میں رازی پدی کی دالت ہوئی تاخش پی کمی لی 21 23 25 رمضان بے 27 رمضان بے 29 رمضان 21 دکم چھ تاخ رازی یہ اشتما بے دگرنگی در اشتما بے دگرنگی پیج اشتما بے دگرنگی و اشتما بے دگرنگی یو کم در اشتما کم از کم دا پینزش پی پدری کی دا دے قوی احتمال لے چھ پدیش پو کیا خام خادا مفسرین اور پکی دیر نورم تفصیلات ذکر کردی دی خو مختصرن درا او درین دا دغش پی علامات علماء ذکر کردی دی خپلا حدیث کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کردی دی داش با انتہی صفا و چمکدار روی پاک صافا چمکدار روی او دویم نمبر
دشپم معتدل وی دی کنه زیات یخنی وی نه زیات گرمی وی معتدل موسم بدی کی او دریم نمبر علماء وی پدیش په باندې کس تاسو ګوره شهاب ثاقب دستور تیز لکه در راکټ ګولای غون ته ګلار شي شیطان جبر زی په دغه ستارو باندې هغه وشتل کیږي سوزي او راګزاری اله نو پدیش په پرش په دستور باندې ستاران نشي وشتل کیږي ستاران نو بر اسمان محفوظ وی او سلورم نمبر پدر سحر ته چکل انور راخیږي دا بغیر د شواګانو نه راخیږي ګوی کړي او ککوړې غون تکي دا رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو کتلې دا انور سحر دمدغه سره راخیږي او پنځم نمبر د سمندر اوب خوږي وي بعض علما لیکي په دې شپه باندې زموږ سمندر اوب وسکلې هغه خوږي وي مونږ ته سمندر اوب مون ترخی وي خو په دې شپه باندې ترخواله ختم شوی خوږي وي او شپږم نمبر په دې شپه باندې دا ونی بوټي او دا هر څه الله ته په سجده باندې وي خو دا لیدل د هر چا کار نه دی دا اهلی کشف حضرات لیدې چې چا چې زړه سترګې ګولاوي دا اهلی کشف چا چې باطن صفا ژوي هغوی دغه ټول منازل ته کړي د سلوک هغه منزل یو منزل ته رسېدلی وي دا هغوی کتی چې اوس کمام ته راپاسي یار بس اوس ګورو ونې بوټي به کمزې کې بسې د شوي نو ما خو ته نه جوړېدی ما خو دغه مرتبې د دوی رسېدلی نو الله رب ذوالجلال فرمایي لیلۃ القدر خیر من الف شهر تنزل الملائکۃ والروح فیها نازلی کی جبریل امین نازلی کی پرشتے او روح پدیش پکی در روح نہ مراد گنا قوال دی خو راجح قول دا جمہور پنی زاغہ دار چھ پدیش پکی جبریل علیہ السلام تو سلام دا پرشتو سر را گزی گی انشاءاللہ نور جمہور تو اگد حدیث دے اگر بے ذکر کچھ جبریل امین راشی را سر جندور سرائی دا پرشتو لخکری ور سروی التر بیت اللہ شریف پچت باندی خخ کی بے دی پرشتو توی زی پدیش په باندې چې څوک څوک وی خو دعاګانی کوي دا وی په دعاګانو امين وایي لاړ شي څوک څوک چې عبادت کوي د شپه قائمي لاړ شي دا وی سره مصافحه وکي دا وی په دعاګانو باندې امين وایي تنزل الملائکه باذن ربهم من كل امر سلام د هر کار سره یعنی دیو ته چې کوم کارونه د الله رب ذوالجلال د طرف نه اوالوي دا غي سره دیو راځي نو د امر نه مفسرین پر مې یو تقدیر مراد دی یا هر کار د خیر ورن مراد دے چې دغه سره دیو راضی سلام د شپ سلامتی والا وی مفسرین لیکي یا خو دې مطلب دار جبرئیل علیہ الصلوۃ والسلام راضی پرشتي راضی سوک سوک چې عبادت کوي په دې شپه وي ور سره مصافحه کوي لاس ور سره ملاوي او یاد دویم چې دا شپه د خیر شپه ده د هر شر نه محفوظ او مامون شپه ده او د انسان د شیطان د مکر بوریب نه په دشپ کې محفوظ ما او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي قال رسول من قام ليله القدر ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه چا چې داس په دای په عبادت کې تیر تللا ایمانا و احتسابا په لب د ایمان کې او دې دا اجر او د ثواب امید لرو یعنی د ریاکارۍ نه پاک ور بلچاره پار نه وو الله رب ذل جلال بد تر د مخ کی ورست گناہوں معاف کی او فر له ما تقدم من ذنبی خدی کی مراد علماء فرمائی چې بدی کی کبیره گناہوں مراد نری صغیره گناہوں مراد دی د چا حق در باندې وی هغه حق نه معاف کیږي تر سوچ دی هغه حق دی ور رسول الله لوی گناہوں په توبه سره معاف کیږي بدی سره واړه گناہوں مراد دی او شیخ العزیز مولا زکریا رحم الله تقریر بخاری کې لیکي اگر وی دا اللہ شان دیر اچت دے بی شان دے دی حدیث کی دا صغیرہ دا کبیرہ سے تفصیل نہ دے کڑے انشاءاللہ من با امید ساتو چا اللہ وارو گناہ اونا و دوی گناہ اونا طول معاف کری خوش رب پردی حق سر مطالق وسی پردی حق دیوال ہے پردی زمان کی دلان دے کڑی دی اوستے ہوئے چھو بس تو با باو باس ہم اللہ بل معاف کری مطلق زیرے نہ معاف کری پردی حق بور رس انتی اگس خبرہ کولا ملگرے دے زمان ویل حج تا تلے ہم پاک کال باندے دے حج کیوں اما ته یو کس یادو مشهور دی ټول عمر پردې زمکه هغه لاندې کړي پردې حقونه وهلي چرته یو مظلومه کمزورې کتلې هغه په زمکه حق باندې قبضه چولې له حج دورانو کې ماته ملاو شو وای ماته وی چې امیر صاحب موتې شو او یوسف چې پردې حق وای او بیا حج لراشي ته و بس الله یې معاف کوي کنه نه ما ورته وخندل دغه سیدی الله کلم نه معاف کوي دا سوچم ونه کې پردې حق چې دی وهله پردې زمکه دې غصب کړي دي د خور حصہ دی نه د ورکړي د مور حصہ د خپل مال کې نه د ورکړي
یقین نو کہ ٹول عمر جہاد کی گرزی ٹول عمر تبلیغ کی گرزی ٹول عمر دیدا تندے اللہ تدلتے لگا ولی گیڑ کرے حرام پراتری دا یو دی اللہ نہ قبول دس چل ول کہ ول دی بدل چل ول دی اللہ نہ بخی اللہ سریع حکامات نہ منی تو اللہ بم بخی اور دوے محترم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے روایت دے انس رضی اللہ تعالی عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال دخل رمضان فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان هذا الشهر قد حضركم وفيه ليله خير من الف شهر والنبي صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل رمضان مبارک میں داخل سوا بدی کی وشپد چگا زر میں تو نغورا دا من حرمها فقد حرم الخير كله ولا يحرم خيرها الا محروم سوک جر دیش پہ نہ محروم شو وہ کہ اگر ٹول خیرون نہ محروم شو اور دیش پہ نہ محرومی گی مگر اگر سوک جگ مکمل طور محروم گی یعنی دمر یولی سعادتون والا شپر روانہ دا او یو انسان لگیا دے دا شپے نہ مخبل زان محروم کو نو یقیناً دے پا اصل کی دا ہر خیر نہ محروم دے گرو دا ضرور میانستو نا زیادہ کو تج زر میاشت عبادتوں ہو کہ اللہ پتہ یوش پر کی دے اجر درتے نو سے دے خیر یو سڑے پر دی یقینا دے پرشتہ باندھی اگر محروم دے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اذا كان ليله القدر نظر جبريل في كبكبة من الملائكه يصلون على كل عبد قائم او قاعد پرش پر باندھی جبريل علیہ الصلوۃ والسلام دی اور جماعت دے فرشتوں سرخ کے ترازی او دے ہر اگر سوک چے ناس وی یا ولاڑوی یعنی دین نوافل کئی یا پدیش پہ باندے اگر ذکر تسبیحات کئی تلاوت کئی پدیش پہ باندے اگر اعتکاف کی دے دگا طول پہ دعا گانو باندے آمین وی دے دیو دا پارا دا مغفرت دعا کئی محترم چے من دیر زیادہ احتمام مکور دا غش پہ خو پدیش پہ کی محترم باسی سنو پہ من کی غلط مشہور دی پدیش پہ باندے بازی خلق دا غشی گی صلات تسبیح منز یقینا در لوی دا اجر خبر دا ثواب خبر چې موږ خپل علماء نه غیز دکو او هغه وکړو ژوند کې لازمی پکار دی به خصوصا په دغه شپو کې وز د صلات تسبیح منز هغه په جمع جماعت سره کول په دې شپو باندې یو اجتماعیت قائم ول دا غیره پاره خلق را جمع کول یقینا محترم په دې سره مو ته ګناګاری کو بدعت ګرځي زموستعمل یا په دې شپو باندې بعض نور قسم قسم بدعات خلق ایجاد کلی دی محترم اور غلط تھی سلائی کی نہیں تلاوت ہوگی غیبت مزان ہو ساتھی چوگلی گڑا مجلس جوڑ لگی پدیش پہ باندھی پدیش پہ باندھی انفرادی اعمال ٹول را گلی دی کم اعمال چی انفرادن دشارین نکل دیا گئی اجتماعی طور کول پدی سردہ بدت برزی ذکر تسبیحات ہو کی اور مفتی شفیع صاحب رحم اللہ خود عمر پوری لکھ لی کہ سلائی دا ماسکتن منصف جمع سر ہو کی او دا سحر منز پا جمع سر وکی نو دی انسان تب اللہ رب عزو الجلال دا دیش پی گوئے کی دا شب دے پا عبادت کی ترکڑے اللہ بدا غسی اچھا رو سوا پور کی خو بیارا ونڈے دل او محترم پا دیش پا باندی سنگا چھے اللہ رب العالمین اجر و سواب زیادت اور کئی دا غسی گنام ڈب لگا ہو رہے پا دیش پا زان دا جگڑو رو ساتو اللہ رب عزو الجلال نبی علیہ السلام عزو الجلال رو تو صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ ازمائین تیو فرمائل بل اللہ ما تا دا غشمرا خولی وا ویل ما تاسو تر خبر کولو د پاره زره وه تمه سو کسان خپلو کې جګړه کوله په جګړه باندې د هغې د وجې نه الله رب عزوجلال زمان هغه شپې هغه تعین وویستو د ذهن ما نه هېر کړله علما فرمایي دی کې حکمت دا دی اوس که شپه قدر معلومه وي لیلۃ القدر معلوم وي بیا خو به په هغه مخصوص شپه باندې مسلمانان پاسې دی عبادت به کوله لیکن کله چې دا نامعلومه ده پته نه لګي انسان در پنزش پہ خدا شوئے در رمضان مبارک اخیر نہیں آشر شوا در کال پر مینس کی اول کی اخیر کی پا دی کہ انسان پا دی نیت پاسی کی دیشی شبہ در قدر وی مجھے پا کم شبہ باندیم دے پا دی نیت باندی پاسی رو اللہ رب زل جلال بورتر غیز رو سواب بورکے انشاءاللہ نو خیرون پا کی دگری محترمو چا من دیر زیاد خصوصی احتمام دے دیو اور دیم نمبر محترمو